کتون کو دا وخت په مولا بابا کې موجود یم او د پرونه په سواد کې سیلابي صورتحال ده د منګوري خار چې کم خل ډېر دي چې سم آس پاس علاقې وي لنډیکس مکان باغ رحیم آباد پورې د سمره ایریا وادي ټولو کورن ته تقریبا دا د 15 محلو کورن چې له وبتلې دي هغه محلې د وبونه د کې شوې دي د خلکو په کورنو کې وسم ګندګیانې پرتې دي سواد کې محکمه واسا چې منګه زیبه زی وسم خلک بعض ځینو کې شکایت کوي چې دلته واسا زمون سره دا وخت سی او واسا شهدا محمد صاحب موجود دی دینه پښتنه کو چې ستاسو سمره عمله چې کوم دا هغه لګیا ده او په کم کم علاقو کې لګیا دي سمره د وهاله کار شوې دی او کله پورې تاسو ګوري چې دا مکمل شي بسم الله الرحمن الرحیم دا خلکو ګیلم په ځای رزق چې دا ډیمیج دونه ډیر زیات دی چې هر کور متاثر کړی هر کور د کچره او د خټه ډک شوی دی نو چې زمونږ هر څومره ریسورس یا موږ ټول بار رئیس دي او هغه چې خلکو ته رسیدو کې به ټایم لګي ځکه چې زمونږ دی وخت 500 کسان په فیلډ کې لګیا دي او آبادی 48,000 خلک تقریبا په دې کې متاثر شوي نو دا ځکه خلکو ته بعد ته نه رسیدي بعد کې لارې ملا بندې دي اوس که تاسو وګورئ دلته کې ملارو کې ډېره خټه پرته ده نو مونږ ان شاء الله په دې باندې چې کوم دا کوسی راته شي په کې د خلکو د کور د ناستې پاستې زی جوړ شي دا غې نه پس بدا خټه ټول مونږ رالو دا مونږ وړو نو دې وخت زمونږ دی په هر محله کې تقریبا شاولې لګیاري کسان لګیا دي خو چونکې ځایونه ډېر زیات دي نو هغې کې دا کسان کم ښکاري او دا دی کې به انشاءالله دوه درې ورځې لګي دا صفا شي ډېره مننه څنګه چې تاسو د شهیر دا محمد صاحب خبرې واورېدې چې دوه درې ورځې به لګي ایم پی اے فضل حکیم چې دا هغه خپله محلم ده د پرون نه موږ وینو چې ګرځي دورې کوي مختلف چې څومره متاثره علاقې دي د هغې وزټ کوي ایم پی اے صاحب خلک اوس هم ګیله کوي چې په بعض جګونو کې هلته خلک نه رسېدلی امدادي کاروایي چې دي هغه په خپله باندې لګیا دي د خپلو کورونه اوبر او بس نقصان هم ډېر زیات شوی دی په حیثیت ډیریکټ چیرمین د ملاکن ډویژن دا راته وایي چې تاسو ډېر اهم ودیم دي تاسو سره وزیر اعلی ابایي القم ده د خلکو نقصانات هم ډېر زیات شوي دي هغې به په تمه وي چې حکومت به مدد کوي څومره پورې دا وخت تاسو سره مدد روان دی او څومره مدد تاسو سوچ کوئ چې موږ به اوس خو ډېر شکریا اوس موږ د ټول اول نه خبر دا کوو چې صفایان وکړو کم کورونو کې اوبه دي کم کورونو کې ګند دی لارې بندې دي دا وکړو ځکه چې لارې کولوي شي نو بیا به عرصه کېږي چې په لسه صاحب ما سره بیګم پر رابطه کیو اب هم ان شاء الله تعالی لگ سسٹم ټیک شی هم راولو اب هم بخپل باندې ګرځي او ورځ دوه کې باغم ان شاء الله تعالی راشي او کوشش کوو چې موږ بهر نم خلک د کړي 500 کسان زموږ سره د خپل د ډیپټي د کم صفر سي دي 200 موږ مارکیټ نه نیولي نور چې زموږ سره مسو خبرې اوري او چې څوک بې روزګار وي او دا کار کول غواړي نو به ثواب کیږي مول موږ تنخوا ورکو راځي دي ما سره ډایرکټ رابطه کوي او کو 200 کې 300 نور موږ ارنج کوو دا شان مشینری موږ به مارکیټ نه ارنج کړی دا هیڅ خبره نشته د اے سی سب ڈی سی تحصیلداران پټواریان زمونږ لوکل کم چې کونسلران صاحبان دي دا زمونږ د ویلج ناظمان دي دم ټول لګیا دي خپل سیاست مطابق لګیا دي قوم سره ریلیف کوي خدای یو دس یو یو اچانک غونډه کې زازاب وته نشم ولې ځکه چې موږ مسلمانان یو او مسلمانانو عذاب نه راځي خدای الله ترتپا یو مطلب دی چې معمولی شان جټکو یو امتحان دی په کار دا چې موږ په دې ټایم کې لګ راو ګرځو ځکه چې الله پاک یو جلک کوي کا جلک کې موږ راو نه ګرځو نو خدای پاک دویم جلک بیا ډیر زیات ګرانی نو په کار دا چې موږ د ښه انسانیت نه کارولو کینه نه ساتو بغض نه ساتو حسد نه ساتو د ټول نه بدترین ګناه حسد دی او دیو بس رمینه محبت شروع کړو الله پاک عذابونه واپس دي ځکه چې موږ الله پاک د خپل عبادت لپاره پیدا کړو او ما ځینې وړې وړې امتحان نه راځي موږ کمزوري او الله پاک دې موږ بډای کامیاب کړي ان شاء الله تعالی په ورځ دوکې ودا ما مالا ټوله کول شي خلکو کورونو کې دنده وبتلې خلکو ته ډېر نقصان رسېدلی او پرونه بعضې خلکو وي چې یاره موږ سره حکومت دومره مرسته نه راکړي چې موږ رسېب اوبه او روټۍ را رسولې وي دلته مې واورېد چې تاسو په خپل هم بیګا ګرځېدی او د 12 نه سیوا دیګونه تاسو په خپل لاس تقسیم کړي دي نو تاسو څنګه ګڼئ چې تاسو په ذاتي خود کړي خو انتظامیا له سبا کار دي آی تاسو ګوره زه حکومت کې ما 12 نه بلکې تقریبا 1900 بہرحال تا کوشچن حکومانے وے ننم مسپخین دادے کسانو تمن کی نولی فیکن جوڑی از بخفل رازم بیگام بخفل د 11 بجو پور بخفل کور پ کور مانی گرز دلے کور پ کور تلے کور زما کیپیسٹی زما د وس پوری غلا نور د اللہ نظام دے سلیمان علیہ السلام مطلب دے چ یو میل رزق نشور کولے نو حکومت وخ پسور کی دا بس حکومت اپ پیغمبر مو او د دنیا د ټول کائنات د الله پاک پیدا کړو خو
پاولا کړو خو یو خبره تکو زمون نیت پټی کی زمون اراده پټی کی داغو چې څنګه تکلیف ته دا تکلیف دا زمون ایمان دی مون مسلمانانو دا د خولي خبره ده د غشن درد دوک په پنګ باندې او سیاست سیاست په خپل ځی خبره د انسانیت ته او چا چې انسانیت وکړو چا چې سړیتوب وکړو چا کې نه ساتل چا بغز نه ساتو دا الله رضا لپاره دی مخلوق خدمت کوي نو الله دې ته زمي لويګم اپ عبادت جنت ملوي او چا چې د دنیا لاله چوکو نو الله پاک زستا د زړونو نه پستا په زړونو نه پویم تا چې سره پر لاله کړه دا والا نور ته اجر نشي ملوي دي نو څومره مخلوق چې لګره زما سوچ سپ او سب د الله رضا کوي نظام الله چلی بل یو خبر اخر علی کوم چا ته چې تکلیف زما موبایل کولاو دي ما ته وای زما ځان نسوم د ټول ادارې چې دي زما سره پالین کړي چا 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 سره تاسو نمبر نه یا سره بیت نه کیږي نه ز بالکل تاسو ته بزل نمبر درکم دا ورکي هغه سره دې رابطه کوي په خپل لغه باندې زه د خپل نمبر وایم 0333-948-1621 دا زما ذاتي نمبر دی په دې باندې ما ته واټسپ باندې میسنجر کولی شي ما ته وینام کولی شي او ان شاء الله تعالی زه به د ماښام پورې زما نمبر کولاوي د دې الګ سره به بالکل زنه بندو چا چې سم سره کسان به ته لیږم زه به ته خپل امر سم بهاله کار بکر پورې مکمل شي یره زما د الله نه امید چې سبا ان شاء الله سبا ماښام ماښام ته موږ ارس کلیر کړی دې راځي ته مننه دا ام پی اف فضل حکیم چې هغه دلته لګیا دی ګرځي ویزیټ کوي وی چې سبا پوری چې کوم دی د بهالۍ کار بچی هغه سرتور سیده نه مخکې تاسو د سی او سی خبرې واورې موږ هم ګرځو نور علاقې ګورو چې کوم ځای کې خلکو ته سم مشکلات دي هغه به ارزم خیو تر هغې پورې خپل قربان مراد خان اجازه ورکړی دی الله پامه.